السلام علیکم ګرانو قدرمندو کتونکو د نن سپیشل موسیقي پروګرام سره ارم سحر تاسو خدمت کې حاضر ده د وطن د خاورې مثال د مور ده او د مور مینا ازلی او قدرتی ده مور د ننګ پت او د وفا علامت ده او بیا د ننګ او پت پالل د مینې سرګندونه ده او دغه سرګندونه د وطن شاعر حضرت زبیر زبیر څنګه کوي راځي چې انور خیال نه واورو
وطن خاورې زری کانی بوټی د جنتونو نخې او نظارې دي او د وطن ونی بوټی د جنت باغونه دي. زمونږ وطن یو قدرتی او فطرتی ښایست لري او دغه ښایست اسیر منګل په خپل شاعرۍ کې څنګه ستایي راځئ چې د حشمت سهر په خولې واورو. ما مانو سيل كوما
فطرت در پاخ یما و فطرت دی پو یما ما مان نل پتا زد ما مانو سیل کوما ما مانو سیل کوما ما مانو سیل کوما ما مانو سیل کوما 23 مارچ 1940 ہی کجے خواب دی تعبیر دا دن جس دی تعبیر 14 اگست 1947 نو پوری ہوئی ہے تے اس خواب دا ترانہ آؤ کے سوانو سنائیے بھی تے دکھائیے بھی سعید گیلانی سے عبدالی کا ہویا ہن کو ترانہ جس نو اپنی سریلی آواز وچ بوی نے گایا ہے ساڈا پاکستان اے ساڈا